أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم students. I am Dr. Ghulam Ahad of Tasugore Dr. Ahad Academy. Dear students, so nanchi zamunga ko topic pe hagade nomenclature hydrocarbon chapter ki zamunga chakum awalane topic pe haga nomenclature de hydrocarbon satwili shi di mari mu makki basu kare de chi the binary compound of carbon and hydrogen is called hydrocarbon. او هایدروکاربن چې کوم دی مینلی بیا دا په دوه کلاسز کې ډیوایډ شوي دي الیپیټک هایدروکاربن ارومیټک هایدروکاربن الیپیټک اوپن چین هایدروکاربن فردر کلاسیفای شوي دي په دوه کلاس کې سیچوریټډ اینڈ انسیچوریټډ سیچوریټډ هغه ته ویل شي چې کاربن کاربن سنگل بانډ وي او انسیچوریټډ مین کاربن کاربن ډبل یا ټریپل بانډ زو نومنکلیچر سټایل دا سټوډنټس اولنې کوېسچن دا دی چې نومنکلیچر څه ته ویل شي نومنکلیچر چې دی دا یو سیسټمیټک سیستم دی یو سیسټمیټک پروسس دی چې په دې پروسس کې ارګینیک کمپاونډز یا کمپاونډز ورزو کې به هغه ته نیمز ورکړي کیږي نو دې پروسس ته موږ ویل شو نومنکلیچر کوم ډیفاین کو نو د سیسټمیټک نیمینګ سیستم اف ارګینیک کمپاونډ چې موږ خبر د ارګینیک کیمستري کو نو هغه پروسس هغه میتھډ هغه سیستم چې باقي کې ارګینیک کمپاونډز تا د رولز مطابق انډر سرټن رولز مطابق نیم ورکړي کیږي د پروسس ته ویل شي نومنکلیچر. اوس یا ساتي چې نومنکلیچر ضرورت ولې پیښ شو په کیمستري کې ګوره په شروع کې دکا ارګینیک کمپاونډز یو خو تعداد کمو دویم دا چې ارګینیک کمپاونډز چې بکلا جوړېدا یا بکلا ارګینیک کمپاونډز پروډوس شو نو د ارګینیک کمپاونډ ته به انډیویډوال نیم ورکو ځل نوم به ورته ورکو او دا انډیویډوال نیم به د ارګینیک کمپاونډ ته ورکړی کېدو په ډیفرنٹ سورسز په وجه باندې اسور دا دی چې آیا دا کمپاونډ چې کوم دی د چې کوم جوړ شوی دی د جوړېدو سورس سره مطلب دا د پلانټس نه راغلی دی د انیملز د ډیولپ شوی دی پروډوس شوی دی بل بداو چې دې ته به د انډیویډوال نیم ورکړی کېدو آن د بیسز اف پراپرټیز چې آیا دا ګیون کمپاونډ چې دی په دې کې کوم قسمه پراپرټیز موجود دي چې دې ته دا نیم ورکړی شي بل دې ته به نوم ورکړی کېدو آن د بیسز اف میتھډ اف پریپریشن د په کوم پروسس باندې په کوم میتھډ باندې د جوړ شو دا په بیس باندې به ورته نوم ورکړو بل قسم کې چې کله د هیستوري مطابق په ورته نیم ورکړو دا یې هیستوري به وکړه او د هیستوري په بیس باندې به ورته نوم ورکړو کله به داسې هم وشو چې مطلب چا به دا ډیسکوري وکړه نو دا ډیسکوري چې کوم کس کړي وا دا په نیم به ورته چې نوم ورکړو نو دا یو سیستم چې پراپر سیستم نو بس انډیویډوال لیبر ورکړي کېدو په دغه بنا باندې ورکړي کېدو چې آیا ریزن سره په کوم طریقه باندې دی جوړ شوی دی د کوم ځای نه دی راغلی دی نو دغه سیستم چې کومو د یو عام غوندې بس رولز او بس دغه طریقه باندې ورته نیم ورکړي کېدو فار ایگزامپل کوم وګورو زموږ سره څه کمپاونډ شته دی هم مثلا اکزالیک ایسډ دا یو ایسډ دی چې هغه دی اکزالیک ایسډ اکزالیک ایسډ چې کوم دی د ډراو شوی دی د اکزالس اکزالس لاتینی ژبې د لیټین زبان یو لفظ دی او پښتو کې دې ته موږ د اکزالس ته ویل شو تروکی اکثر دې وګورو کې وی داسې تریو مونږ وی هغه ته موږ اکزالس ویل شو بل فارمیک ایسډ کوم وګورو نو دا فارمیک ایسډ راغلی دی د یو لیټین ورډ د چې هغه دی فارمیکا فارمیک ایسډ چې دا فارمیکا لیټین زبان کې ریډ آنټس ته ویل شي موږ چې کوم سره میګور ته ویل شو دغه شانتي لیکټیک ایسډ شو موږ سره چې کله ملک چې دی هغه خراب شي هغه کې مطلب یو ایسډ ډیولپ شي هغه ته لیکټیک ایسډ ویل شي دا د لیکټیم د وجې نه چې کوم دی او دا غیر باندې د فرمنټډ ملک کوم چې دا پای وغیرہ دا خراب شي او د توم لم ویل شو نو دغه کې هم دا راغلی شي د نه علاوه بیوټایریک ایسډ شو وغیرہ وغیرہ دا هغه کمپاونډز چې دوی ته انډیویډوال نیم ورکړی وو د یو سورس د یو پراپرټیز د یو هیستوري یا ډیسکوري په بنا باندې موږ دا نیم ورکړو وسو په نومنکلیچر کې زموږ سره دوه سیستم دي یو ته ویل شي کامن سیستم یو ته ویل شي IUPAC سیستم موږ ډسکس کوو IUPAC سیستم IUPAC سیستم څنګه ډیولپ شو آیا د دې IUPAC سیستم ضرورت ولې پیښ شو ګوره ما تاسو ته وختي وی
چې کله د کمپاوند تعداد کم وو هغه ته انډیویډوال نیم ورکړل کېدو نو دغه متعلقه نیم نه ما د دې کمپاوند چې کوم انفارمیشن دي هغه متناسب ده بلکې دغه نیم د دې کمپاوند مطابق چې کوم انفارمیشن دي دغه انفارمیشن نه پرووایډ کوي لکه مثلا زه به دا وایم چې فرض کړئ یو کمپاوند دا نیم تا درکړی دی او ته دا سټرکچر دا غن سټډي کې نو دا نیم تا د دې کمپاوند مطابق چې کوم د سټرکچر مطابق انفارمیشن دي دتا دا هغه نه پرووایډ کوي په دې وجه باندې دا چن ډرابیکس او چن خامیان وي چې دا په دغه سیستم کې موجود وي نو د دې قصو ختمول لپاره د دې پوینټس ختمول لپاره د IUPAC سیستم ضرورت را لوي انټروډیوس شو for the first time the development څنګه شوی د IUPAC سیستم په 1889 کې کوم ګورو نو په 1889 کې for the first time international chemical congress دا چې کوم دوی راجم شو دوی یو میټینګ وکړو او سجیشن او سپوینټس او ریپورت چې کوم دی هغه ډیولپ کو هغه ریپورت هغه ډسپلی کو د سات د IUPAC سیستم د متعارف کول لپاره د انټروډیوس کول لپاره د دې نه بعد په 1930 کې یعنی په 1930 کې انټرنیشنل یونین اف پیور کیمستري چې کوم دی دوی ولګیدا دوی چې کوم دی نو مشترکه تور باندې یو ریپورت پبلش شو چې هغه کوم د IUPAC سیستم لپاره مختلف پوینټس منشن شوی بیا په 1945 کې انټرنیشنل یونین اف پیور اینڈ اپلائیډ کیمستري اگین چې کوم دی د ریپورت دا موډیفاید کو ترامیب پکې وکړه مختلف چینجز پکې راوستا او اټ لاست په 1979 کې ریسنٹ چې کوم ریپورت ته هغه پبلش شو د IUPAC سیستم د انټروډیوس کول لپاره د IUPAC سیستم نور په دغه چینجز راوخو لپاره نو په دې طریقه باندې IUPAC سیستم ډیولپ شو was according to IUPAC system this is the very important system ډیر زیات فائدمن سیستم دی د دې مطابق د چند رولز دي داسې اصول دي چې داغه بد فالو کوي او د هر کلاس لپاره یعنی په ارګینیک کیمستري کې څومره فیملیز دي هغه هر فیملی لپاره د خپل رولز دي کاغالکین دی الکین دی الکاین دی الکول دی کارباکسیلک اسید دی الډیهایډ کیټون دی اني وی هر یو فیملی چې دا غیر لپاره د دوی سره رولز موجود دي دا رولز مطابق چې کوم دي تبه دی کمپاوند ته نیم ورکول شي بل دا چې ډیفرنٹ کمپاوند دي ډیفرنٹ نیمز ورکوي د دې IUPAC سیستم مطابق او په دې وجه باندې راوند اباوت تقریبا 7 میلیون یعنی 7 میلیون ارګینیک کمپاوند چې په دنیا کې موجود دي د ټولو کمپاوند ته نیم ورکړل شوی دی and the rest is the IUPAC system چې ورته ویل شي انټرنیشنل یونین پیور اینڈ اپلائیډ کیمستري نو دا زموږ سره د نومنکلیچر انټروډکشن چې what is nomenclature nomenclature څه ته وایي چې په دې چپټر کې بمونګه د هر یو فیملی د هر یو ارګینیک کلاس نومنکلیچر سپریټ لیکو چې زموږ په ذهن کې د اړیا د خیالي چې آیا نومنکلیچر دې شي نو سیستمټیک نیمینګ سیستم په ساينسي دنیا کې چې تکل یو کمپاوند ته نیم ورکې دی نیم ورکولو سیستم ته ویل شي نومنکلیچر امید لرم تاسو به دا پوینټ زین راغلی وي ان شاء الله روان کلاس کې موږ د نومنکلیچر لپاره چې کوم بیسیک ټرمز استعماليږي هغه باندې موږ یو کلاس ولو تر هغه وخت پورې اجازه تعلم الله فامان